السلام علیکم. تاسو ته په دې سیټ باندې چې دا کوم ویډیو ښکاري دې کې د مسافرو هغه جړه فریاد هغه درد چې کوم دی حالات چې کوم دي نو راشئ دا ویډیو وګورو د مسافرو څنګه ژوند دی څنګه حالات دی نو دې ویډیو کې زموږ ستاسو لپاره ډېر زیات عبرت او نصیحت دی چې دا ویډیو وګورو دا ویډیو په خپله واورو. د مسافر سړي او د خر یو مثال دی. زما به خبره به خفه کېږئ نه، خو دا د دنیا یو سور حقیقت دی. خر به د مالک له په لکاو روپۍ وګټي، خو ماښام به دته صرف دغه واښه میلاویږي، دته نور هېڅ هم نه میلاږي. او چې کله دا خر ګوټ شي که نه، نو دا مالک یې د غوجل نه بهر ته وباسي، وایي چېرته د کمر نه ورغړي چې مردار شي او دمه شم دی. دغه شانتې مسافر سړی به په لکاو روپۍ ګټي، ماښام به ستړی ستومانه راځي او کوشش کوي چې د 10 روپیو روټۍ خرچه راځي نو چې 2 روپۍ ولګي، سپوره به خوري، سړه به خوري، ګزاره به کوي، برداشت به کوي، بچت به کوي د خپلې فیملۍ دپاره. ټولې روپۍ به خپلې فیملۍ له لګي. خو چې کله دا مسافر ګوټ شي د خر په شان دی که نه، او کلي وطن ته لاړ شي، بیماري پرې راشي، نو بیا ورته په کور کې یو سړی هم نه تیار، لته وله ورکړي او د خر په شان دی د غوجل نه بهر ته وباسي، د دې کور نه بهر ته وباسي او وایي زه چېرته د کمره ورغړي او مردار شي. یو سړی در سره هم کمپرومایز نه کوي. ګورئ یقین وکړه که ته وایې چې زه ډېر ښه سړی یم، ستا نه په دنیا کې ډېر ښه خلک تېر شوي دي، 20 کاله 25 کاله او 30 کاله مسافري کړله خپل مور و پلار له خپلو خویندرونو له، خو نن د هغې حالات ډېر زیات برباد دي. مسافري کوئ، مور و پلار له هم کوئ، هر څه کوئ، خو په طریقه په یو لیول باندې چلیږئ. د ځانه ډېر ښه خلک هم مه جوړوئ چې د خپل تن بدن ویني په خپل مور و پلار او په خویندرونو باندې وخوروئ او سبا بیا برباده زندګي ته وایي. نو د وس نه درته وایم چې لاول د خپل صحت خیال وساتئ، د خپل جان خیال وساتئ. یو سړی د سره هم کمپرومایز نه کوي. بیا ملګرو دا ویډیو تاسو بالکل واورېده، دا ډېره زبردسته، ډېره عبرتناکه او نصیحت نه ډکه ویډیو ده. د الله پاک دې ټولو د مسافرو د الله پاک رحم وکړي. نن سبا حالات او ژوند د زندګي داسې ده مسافرۍ نه بغیر کېږي ومنه. خدای الله پاک دې په ټولو مسافرو باندې الله پاک دې رحم وکړي. نو داسې ویډیوګانو دپاره زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب